بل دا چه د چمن حضری دا چمن ما تا خوک شي لکه چستو خبر دې مهمه دي که ډیر مهمه نو باندې وځي مهرباني وکي مهرباني وکي کینه کینه ګوره دا چې ارواخ یو څوک غږیږي تاسو ورته غوږ ونیسئ موږ باید دې خلکو ته یو لوګو اوسو تر کله به فکر کوم چې تاسو خبر ډیر مهمه وي که تاسو خبر ډیر مهمه راسئ دغلته ودرېږئ زه باید تاسو په څنګ کې ودرېږم تاسو خپل خبرې وکئ دغلته راسئ که ډیر مهمه وي بل دا چې تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې یو څوک غږیږي باید ورته غوږ ونیسئ زم کله لیدلم چې ما ستړی مشي چا سره نه کړې زم کله لیدلم چې چا سره چا ته احترام نه کړې زم کله لیدلم چې کله نو وخت راغلم تاسو زه لیدلم چې چیرته غوسه شوم چیرته مې لیدل چې ما څوک بیا کړی چیرته مې کوم چیغه واله په چا باندې نه نو په دې صورت باید موږ الګو اوسو دې خلکو ته چې نوی نسل باید په دې باندې پوه شي لږ نزاکت زده کړئ ما چیرته بې ادبي کړی ما چیرته د چا په مقابل کې خبره کړي زه چیرته غوسه شوم ما چیرته چیغې والې ما چیرته چیغې والې چیغې مې والې د چا لاس مې چې جکړی هغه ورک شوی د هر چا لاس مې چې جکړی ورک شوی نه ده ورک شوی بل خیر دی لږ زمانه زده کړئ لږ ما ته وګورئ زه څه کوم نو په دې اساس باید موږ او تاسو دغه خلکو ته الګو اوسو ما نبود ویلی بود خودت بودی خودت بودی بیا دغه سه که یو اقدام وکړو لکه ماشومان غوندې ژاړئ.